بسم الله الرحمن الرحیم. د ما نوم روزی خان زرمتی ده. د افغانستان د کرکټ بورډ ایچ پی سی د توپوهنې روزونکی یم او دا مهال په کی پی ایل کې د کی کی آر یا د کابل نایت رایډر مشر روزونکي په صفت باندې دنده تر مخ وړم. یقینا تقریبا موږ په پاکستان کې مهاجر وو. په هغه وخت کې په 1990 کې ما د هارډ بال سره شوق پیدا شو او په هغه وخت کې که فکر مې د پاکستان ورلډ کپ چمپیون هم سو عمران خان او هغه د ما د خوښ آل راونډر وو او زه خپله باندې هم آل راونډر وم. نو کرکټ سره مې ډېر شوق وو ماشاءالله. په دې وجه باندې ما ټینس بال ته مخه وکړه. ټینس بال نه وروسته مې هارډ بال. هلته موږ ډېر زیات مهاجر وو. سیدل په ټولو مهاجرو کې تقریبا موږ درې کسان وو چې د هارډ بال ته د سخت توپ ته مو چې دې ته سخت بال ویل کېږي هارډ بال ویل کېږي دې ته مخه کړه. نو الحمدلله په دې شوق سره بیا ډېر مخته لاړم. د بدبختانه چې دي ما خوشبختانه مې یم او بدبختانه مې یم. بدبختانه دا وایم چې ما د کیریر د انجیر د وجه چې مخته نه ولاړ او خوشبختانه به دا وایم چې د انجیر د وجه چې ما په ډېر کم عمر کې کوچنګ شروع کړو. تقریبا 2001 کال نه زه کوچنګ روزنې ته راغلی یم. وجه یې د انجیر د وجه چې د کرکټ کیریر ما مخکې ونه ساتلی شو. الحمدلله چې کله ما کتلو چې په افغانستان کې کرکټ ماشاءالله ډېر زیات. نو په هغه وخت کې ما په تقریبا په 2006 وم کې لیول 1 وکړو. 2011 کې مې بیا لیول 2 د کوچنګ روزنې کورس وکړو. بیا مو دا اوس ماشاءالله د لیول 3 کورس وکړو په 2022 کې او سرټیفاید کوچ سومه. د دې وجه دا وه چې کله هلته مو کلب جوړ کړی و. د کلب دوستانو وویل چې اوس موږ ته روزنه وکړه ښه به یې ځکه تا کې دا د روزنې وړتیا ده. هماغه اوس ما د روزنې کوشش وکړو او په دې روزنه کې ما ته ځان معلومېده چې زه ډېره ښه روزنه کولی شم. دارو کوچ کرکټ داسې یو فیلډ ده چې په دې کې داسې اکثر لوبغاړي دي چې ډېر ښه پرفارمنس کوي ډېر ښه لوبغاړي به وي خو د روزنې طرف ته د هغوی زړه نه راځي یا نه کېږي. بعضې لوبغاړي قدرتي لکه نچری لوبغاړي سي نچری کوچز هم جوړېږي. دا یو فکر یو سوچ یو شوق یې د ما هم دا شوق چې زه کوچنګ ته راوختلم. او الحمدلله په افغانستان کې مې تقریبا په 2003 کې مې کوچنګ شروع کړی ده او تر دا مهاله پورې روزنه کوم. الحمدلله ډېر لوبغاړي مې روزلي دي. افغانستان ته ډېر لوبغاړي ورکړي دي. دا مې یو شوق و. دا مې یو فیلډ ده. کرکټ چې یو څوک شروع کړي امکان نه لري چې هغه بل خواته لاړ شي. هغه خامخا کرکټ شي. یقینا په دې سیالیو کې د موږ د کلب یا د موږ د مشر زموږ صفت باندې د ګډون مخه دا ده. دلته ماشاءالله ډېر سینیئر لوبغاړي دي پکې ډېر جونیئر لوبغاړي دي پکې ډېر ښه ټیلنټ دی پکې. یو بهترین اپرچونیټي ده د سینیئر له جونیئر سره خپل ایکسپیرینس شیر کول او د سینیئر لپاره یو ښه پریپریشن ده او یو ښه ایکسپیرینس نور ایکسپیرینس واخلي. دا لیک سیستم یا د شخصي کرکټ سره په دنیا کې نن سبا ډېر زیات پرمختللی ده. سی ان تر دې په هندوستان کې په دنیا په نړۍ کې اول مقام لري. سی آی پی لیګونه کېږي. نو داسې الحمدلله موږ هم دا لیګونه شروع کړي دي. نو د دې لیګونو پریپریشن او د دې لیګونو ماحول دلته آلریډي دا رقم جوړیږي. سینیئر رازیم خپل پریپریشن کوي او د جونیئر سره ایکسپیرینس شیر کوي. جونیئر دا ماحول چې کوم ده د لوبغاړو سره د پاولي ماحول شیر کوي. نو دا یو ښه اپرچونیټي ده د ټولو لوبغاړو لپاره او د هغو لپاره لوبغاړو لپاره جونیئر لپاره چې هغه زده کړه کې وکړي او د سینیئر لپاره ښه پریپریشن ده. انشاءالله تر څو پورې موږ د نړۍ هر لیک ته ځو انشاءالله هغه ماحول به موږ جذب کړی. دا به موږ لپاره ډېره اسانتیا وي. او د ما غټ خواهش دغه ده د ما یو شوق دغه ده چې زه داسې یو لوبغاړی پیدا کړم او هغه ملي اتلان چې هغه دنیا ته افغانستان ته وروزم. غواړم د ما یو غټ خواهش دغه ده چې خدای پاک ماته یو اپرچونیټي برابره کړي د ما له وخت سره ایکسپیرینس سره نو د افغانستان نوم په نړۍ کې هغه په دې د روزونکي په صفت روښانه کړم او د افغانستان ټیم په نړۍ کې وځلیږي. که هغه هر اپرچونیټي که هغه د جونیئر لیول په وي که د سینیئر لیول وي انشاءالله. ځکه چې څوک د آی سی سي لیول 3 سرټیفاید سي هغه د دې جوګي سي چې هغه ایلیټ کوچنګ کولی شي هغه سینیئر ته هم کوچنګ کولی شي. نو د ما هم دا یو خواهش ده که خدای پاک کلم ماته موقع برابره کړه د افغانستان په ستا باندې که د نوس کلن وه که په د یوټیوب وه که د هر ډله وه دغه د مشر ورځې صفات سوات سو ما اتارټي ماته کړل سو راکړل سوه. نو انشاءالله دا ډاډ در کوم چې انشاءالله په نړۍ کې ځلوم او غټ خواهش هم دغه ده چې افغانستان ته یو اتلولي راوړو یو کپ راوړو او انشاءالله د دې لپاره مو کوشش هم روان ده. ورځ په ورځ موږ هم ایکسپیرینس اخلو لکه نن سبا ساینټیفیک دور ده کرکټ ماشاءالله ډے بای ډیز د لرننګ پروسس کې موږ هم کوچز هم یو د دنیا نوي نوي شیان راوځي هغه موږ زده کوو او سرچ کوو دې لپاره. نو غواړو چې ښه ټیلنټ پیدا کړو. د ښه ټیلنټ سره سره به انشاءالله د افغانستان لپاره به یو کپ راوړو. دا به موږ لپاره غټ اپرچونیټي دي ما لپاره سپیشل. د افغانستان ټولو مینهوالو ته مې دا یو خاص پیغام ده چې خپل ملي اتلان خپل لوبغاړي همیشه تشویق کوي همیشه پازیټیو تھینګس ولري پازیټیو سوچ ولري مثبت سوچ ولري کله منفي سوچ مه کوئ. وو بالکل موږ در سره ګریو د اصلاحاتو لپاره تاسو کولی شئ چې داسې الفاظ استعمال کړئ چې هغه د موږ د اصلاحاتو لپاره د لوبغاړو اصلاحاتو لپاره نه بدبختانه داسې بدې خبرې یې کنځاوي په دې باندې شینه کېږي.
کوشش وکړي خپل ملي اتلان په خپل دعا کې ساتي او دی په همیشه کې په کامیابی کې په خپل پرمنس کې هر څوک ورته خوشاله یا کسونه هم شرکای او خپل ځان سره شرکای دا موږ ماشاءالله د سی وسو کچیرته خدای مکه کله کله پرپامز دا ګډ ډی بیډ ډی دا خبرز بد ورځ دا دی کرکټ یو پارت اف د گیم دا کله کله نه کیږي نو یو مهرباني وکړي دی مې روي په مشکل وخت کې دی سپورټ کوي ان شاء الله ته کولای شې ته پر اتلونکی او سپیشل می هغه ځوانانو ته سی هغه کرکټ تر دې کرکټ پیټ تر دې غوړ پر می سپیشل دا میسج دم سی د خپل کور د فامیل د مور پلار ډیر عزت کوي د مشرانو ډیر قدر کوي او تعلیم ته ډیر زیات فکر وکړي کرکټ دا نه دي تمام ورځ گیزنه تر بیا پر کرکټ دا کرکټ یو غنټه د دوه غنټه دا صحیح کرکټ صحیح پریکټس بیسٹ پریکٹس وکړي کم وکړي صحیح وکړي زیات محنت په زوله وخت ځای کول دنه بهتر دي کم وخت ورکړي خو صحیح پریکټس وکړي نو دا د ما ټولو وطنوال ته پیغام ده.